دا په څو دانه ده ماما؟ دا لاندې نه دا چرګې 550 دا 600 دا 550 باندې دا چرګې چې دا 2500 باندې لږ نږدې که داسې ګراهکو داسې کوه دا په څو دي دا به چرګولي 100 روپۍ او دا لاندې راغټو دا غټ دا دي په 600 روپۍ دانه ده دا چرګې دا تیتر په 800 دا کمې چرګې دي ملکۍ دا د اګو چرګې دا اګو چرګې صحیح شو ماما میرا د ټول باندې ګورو راشه دې پاله دا اته سوه شپږ سوه باندې دا جوړه زه به دا به دوه شپږ سوه دې ته ورسېدل دا جوړه په څو ده ماما ماما دا جوړه په څو ده دا په څو ده جوړه ما سره راځ ډېر دی دا برکه دې جوړه دا په څو ده دا جوړه 100 روپۍ دا کمې ده ملکۍ ساده ده دا مخه ده سوړه 22 دا کوم نارویج ماسره ته وځي تاسو واسه دا کوم کوتاري څه لکه میرا ادا په سوري جوړه 1000 روپۍ سټاپ پرې پکړه دا په سورا جوړه دا 50000 دا کوم کوتاري ډینګان دا کوم کوتاري دي میکپای څنګه میک دغه بوداپست دا په سو جوړه 7000 سیل کې کنه دا بار ملک راځي دا کوم کوتاري دي میکپای دا یو شی دا په سورا جوړه دا جوړه 10000 پاخه جوړه صحیح ده دا کومه چرګه ده ولنګۍ سوچه او دا په سوره دا به تاسو ته ملاوي 50000 سره ده 5000 اخري دا کومه کوتاري ساده چجلکۍ دا په سوره جوړه 3500 پاخه جوړه دینه ما دا کم توتیا دا کاټل پاخه جوړه په سوره جوړه 3500 دا کم توتیا دي لوټینو او دا په سوره جوړه 3500 اخري او 3000 پورې جوړ صحیح ده اخري دا کم توتیا دي بجری دا جوړه په سوره پاخه او واړو بچي 600 اخري کنه کیږي وپس بچي و 500 کیو پاخه جوړه بالا په دا کې 700 کی صحیح ده دا کم توتیا دي دا پیچ او فشل بدای دا په سوره جوړه دا جوړه 3500 دا کوم شي دا شینباز کوي شینباز مزه خینم دي دا شینباز هغه ته بجلا وای کوم ایته سوې بجلا دا جوړه او جوړه په سوره دا 400 هغه دا کومه کونداري دي دا امریکن دا جوړه په سوره دا به تاسو نه درکو په 30000 اخري دا به 25 پورې راځي الله بچی غټه اخا جوړه دینه مخ کې چولې او بریټ کوي